Hello and welcome to Job Club. We're excited to have you here and we'll go ahead and get started. سلام خراغلاست تاسو دلته د کوچنۍ دندې د کلب غونډه تر بولو اوس غواړو چې دا تاسو ته موږ شروع کوو. ډیره مننه. First, we will talk about understanding United States work culture. اولنی شی چې موږ او تاسو باید پوه شو هغه د ایالاتو متحده امریکا د کار د فرهنګ یا د کلتور پیژندنه ده. Why is English important? It can help you earn money, continue your education, help support your family and meet new people, and gain work experience to advance your career in the future. پوښتنه دا ده چې انګلیسي ولې مهمه ده؟ هغه دغه څو مسایل چې موږ تاسو ته وایو. اول دا چې مهمه ده چې زده کولی شو چې پیسې وګټو، یعنې کار پې پیدا کړو، او بل دې لپاره مهمه ده چې خپله زده کړې ته دوام ورکړو یا مخکې بوځو، او بل انګلیسي دې لپاره مهمه ده چې له کورنۍ سره مرسته وکړو او له نوي اشخاصو سره چیرې چې کار کوو یا بل چیرې ځان وپېژنو ورسره، او بل دې لپاره انګلیسي مهمه ده چې په راتلونکي د خپل مسلک د پرمختګ لپاره یو څه کاري تجربه لاسته راوړو. Some more reasons why English is important are to help you get citizenship. You'll be able to talk to your doctor, help with schoolwork, help your children with schoolwork, and gain new computer skills. او نور دلایل هم همدا دي چې انګلیسي ولې مهمه ده. یو دا چې کومک کوي چې تابعیت ترلاسه کړئ تاسو، او بل دې لپاره مهمه ده چې کومک کوي له خپل ډاکټر سره په وشي کولی خبرې وکړئ، او بل دې لپاره مهمه ده چې د ښوونځي په کار کې مرسته له تاسو ماشومانو سره کوي، او بل انګلیسي دې لپاره مهمه ده چې موږ او تاسو یې کولی شو کمپیوټري ښه کم یا زیات مهارتونه یې ترلاسه کړو. Now we will talk about common first jobs in the United States. So you may work in a factory, have a housekeeping job, work in retail, the food and restaurant industry, home health aid, or construction. These are all common first jobs in the United States. اوس تاسو ته موږ دا وایو چې په امریکا کې یعنې عام یعنې په زیات ډول سره هغه لومړۍ دندې یا وظیفې چې معمولا خلک کار پې کوي او دا معمولا دلته دي، هغه لکه کار کول په یو فابریکه کې، بل کار کول د کور ساتنې په صفت ګارډ وي، او بل په دوکان کې چیرې چې هلته خرڅول څه کېږي، او بل په رستورانت یا هوټل یا خوړو ځایونه کې هلته کار کول، او بل عامه وظیفه دا ده چې په کورنۍ روغتیایي مرسته کې هلته کومک کوي، او بل په ساختماني یا ودانولو ځایونو کې وظیفې ترلاسه کېږي. دا هغه څه دي چې عامې دندې خلک پر مخ بیایي. Now we will talk about the U.S. job cycle. There are several different steps that you need to take in order to find a job, and this is kind of the cycle to follow. So first you will find job openings and apply for jobs. Those go hand in hand. Then you will have an interview, a job offer. The onboarding process will start. You'll get your start date, your first paycheck, and then the 90-day probation will be complete. اوس تاسو ته مهم بخش دا وایي چې په امریکا کې د دندې ترلاسه کول په څنګه کېږي، یعنې کوم ځینې شروع کېږي او څنګه ختمېږي، چې دا 7 مرحلې لري. دا یو سایکل، یو دایروي شکل غوندې ده. اول د شته دندو موندل دي چې یعنې وظیفه پیدا کول دي، هغه ته غوښتنلیک یا اپلیکیشن ورکول دي، او بل کاري مرکه یا انټرویو ورکول دي یا اخیستل دي، او پس د هغه نه څوک چې تاسو ته کار پیدا کړی د هغوی د دندې وړاندیز تاسو ته کوي یا فرد تاسو درکوي، او بل تاسو مقررېدل یا ګمارنه ده، او بل ورپسې دا ده چې تاسو خپله وظیفه شروع کول یا پیل کول دي چې تاریخ یا نیټه تاسو درکوي، او پس د هغه نه تاسو کار وکړ نو پس له وخت نه تاسو ته اول ځل یا لومړی ځل باندې تاسو ته معاش درکوي، او بیا چې تاسو هلته کار کوئ هلته 3 میاشتې یا 90 ورځو دپاره
یو ازموینه بشپړوي، یعنی دا یو امتحاني دوره ده چې تاسو کارفرما یا چا چې وظیفه درکړې هغه تاسو ګورو چې تاسې په دې نوي ورځو کې خپله دنده څنګه تر مخکې بیایي. Now we will talk about finding job openings. اوس تاسو ته موږ د اوو مرحلو څخه اولنۍ مرحله چې څنګه وظیفه تاسو پیدا کړئ دې په هکله موږ غږیږو. How can you apply for a job? Well, there are a number of ways. You could apply in person, online, or via email. These are 3 common ways to apply for jobs. تاسو څرنګه کولی شئ چې دندې لپاره غوښتنه وکړئ؟ خو تاسو په حضوري بڼه هم دا کار کولی شئ، یعنې کاغذي بڼه غوښتنلیک کولی شئ، دا اوس یې ګمارنه هم کېږي، یعنې که چېرې مرسته غواړئ. لاندې موارد ولیږئ لکه خپله سی وي او خپله سوانح. غوښتنلیک که اړین وي تاسو به دا لیږئ، البته د برېښنالیک له لارې څخه. او بل د کار موندنې له ویب سایټ څخه باید لیدنه وکړئ، آنلاین غوښتنلیک وسپارئ یا اپلیکیشن باید په آنلاین توګه باندې تاسو هغه فورمیټه کې کړئ. All right. What is networking? This is important to talk about. Networking means meeting new contacts and sharing information with others. Who is in your network? That would be friends, family, community members, and co-workers. بل دا ده چې تاسو په نامه د نیټورک یا شبکه هغه څه ته وایي چې تاسو باندې باید پوه شئ. یعنې شبکه په دې معنی چې اړیکه یا ارتباط جوړول دي. هغه څه شی دي؟ یعنې اړیکه له نورو اشخاصو یا کسانو سره ده، لیدنه ده او نورو سره د معلومات چې هغه اړین معلومات یې شریکول دي. او دا شبکه کې موږ او تاسو سره څوک اوسي، دا شامل دي ملګري اوسي، کورنۍ خلک اوسي، د ټولنې غړي پکې اوسي او کاري همکاران موږ سره اوسي. زما دا اړیکه په ډله کې څوک دي؟ هغه کسانو چې موږ تاسو ته وویل، ملګري، کورنۍ، ټولنې او همکاران دي. Why should you network? Well, you can expand your circle and grow your community. You can get new ideas and discover new job opportunities. And you can ask for advice and create connections. اولې د اړیکو جوړولو شبکې ته موږ او تاسې اړتیا لرو. یو خپله د اړیکو پراخه کول دي، البته خپله ټولنې ته وده ورکول دي، د مشورې غوښتنه ورکول دي، اړیکه جوړول پکار دي، د نوي نظرونو چې هغه مهمې ترلاسه کولې پکار دي، د کار اړوند نوي ښه فرصتونه یې هم پیدا کوي. نو ځکه نیټورک یا شبکه ډېره مهمه ده. Now let's talk about applying for jobs. اوس راځو دې په هکله موږ غږیږو چې هغه د اوو مرحلو څخه څنګه یو وظیفې دپاره موږ او تاسې غوښتنه یعنې یا اپلای ورته وکړو. What do I need to apply for a job? Option 1 is a state ID or license and your social security card or your employment authorization document. زه څه شي ته اړتیا لرم تر څو د دندې لپاره غوښتنه وکړم؟ هغه اسنادونه چې ضرور دي، یعنې تاسو باید ولرئ چې هغه لپاره غوښتنه وکړئ د وظیفې. یو د دې یا د هر ایالت اړوند پیژندل پاڼه یا حساب آی ډي ورته ویل کېږي، یا د موټر لیسنس باید ولرئ، یعنې جواز باید ولرئ په هر ایالت کې چې تاسو اوسئ. دا اول مهم شی ده. دویم د سوشل سیکیورټي کارت یا د ټولنیز امنیت کارت باید ولرئ. او بل باید د کار موندنې اجازې سند چې تاسو د هرې مقصونې وینئ، دغه اسنادونه باید تاسو ولرئ چې تاسو ته رسماً تاسو ته وظیفې درکړي. What is a skill? This is what you know how to do. What is a preference? It is what you would like to do
or what you would like to want to learn? مهارت څه شی دی؟ دا ډېر مهم شی دلته البته باید ولرئ. مهارت هغه څه شی چې تاسو یې په اړه پوهیږئ او چې څنګه یو کار وکړئ. او بل مرجع څه شي ته وایي؟ دا هغه شی دی چې تاسو یې ترسره کول غواړئ او یا یې زده کول غواړئ. What is the main purpose of a resume? To get you an interview. What is a resume? A resume tells employers who you are and what skills you have. A resume needs to include contact information, work history, education, skills, and references. And what if you need a cover letter? A cover letter explains the type of position you are seeking and how qualified you are for the position and why your experience and skills are relevant to the job. دلته موږ تاسو ته وایي چې زه یو خلاصواني یا CV ته اړتیا لرم. یعنې په دې هکله باید تاسو معلومات ولرئ چې دا څه دی. یا د خلاصواني یا CV اصلي موخه یا هدف یې څه دی؟ له تاسو سره د مرکې ترلاسه کولو لپاره خلاصواني یا CV څه شی دی؟ د دې جواب دا دی. یو خلاصواني یا CV کار ګمارونکي ته په ګوته کوي چې تاسو څوک یاست او کوم مهارتونه لرئ چې هغه ستاسو CV ګوري او ستاسو په اړه معلومات پیدا کوي. یو خلاصواني ته اړتیا لیدل کېږي چې لاندې معلومات پکې شامل وي. دا ضروره وړتیا یو د اړیکې معلومات یا شماره یا ایمیل کېدای شي. کاري مخینه ستاسو هدف دلته چې ده مخه د هدف د کار چې ته غواړئ. او بل د زده کړه یعنې تعلیم دا شیان باید پکې شامل وي. او بل مهارتونه کوم مهارتونه باید تاسو لرئ او مراجع باید ولرئ چې بیا چیرې ضرورت وخت شي هغوی سره اړیکه ونیسئ. که چیرې زه د غوښتنې یو لیک ته اړتیا ولرم نو څه به وشي؟ د غوښتن یو لیک د هغه موقف ډول تشریح کوي چې تاسو یې په لټه کې یاست. تاسو د دغه موقف لپاره څومره وړ یاست او ولې ستاسو تجربه او مهارتونه له اړوند دندې سره تړاو لري. Let's talk about work schedules. If you are a full-time employee, that means you are working 35 hours or more in a week. Part-time workers work less than 35 hours per week. Meal and break time. Employers are not required to provide breaks to employees 18 and over. If an employer provides a break that is 20 minutes or less, it must be paid. Overtime. Overtime is when you work in an excess of 40 hours per week. If you work overtime, you may be eligible for a pay increase of 1.5 times the regular wage after 40 hours worked in 1 week. Exempt employees earn a salary and are not required to receive the overtime pay. Non-exempt employees earn an hourly wage and may earn overtime pay. دلته د کار مهالویش په هکله معلومات ده چې باید تاسو پوه شئ څو رقمه کارونه دي چې دلته ترسره کېږي. یو پوره وخت کار ده یا دې ته فول ټایم کار وایي. په اونۍ کې 15 یا له دې زیات کاري ساعتونه شامل دي دې کې. پس له وخته کار یا پارت ټایم کار ورته ویلی شو په اونۍ کې له 15 کاري ساعتونو څخه کم وي. د ډوډۍ وقفې وخت یا بریک ویل کېږي. کار ګمارونکی اړ نه دی چې له 18 کالو څخه پورته کارکوونکو ته د وقفې زمینه برابره کړي. که چیرې یو کارکوونکی له 20 دقیقو یا له دې لږ وخت لپاره وقفه چمتو کوي نو باید معاش یې ورکړي. اضافه کاري او اوورټایم څه ته وایي؟ دا هغه ده چې 1.5 ساعت په اندازه د معاش زیاتوي تاسو ته. یعنې که چیرې 1 ساعت باندې هر څو روپۍ درکړي اضافه کاري کې 1.5 چنې درکوي. د معمولي روزانې وروسته په یوه اونۍ کې 40 ساعته کار ترسره کړی دی. او بعضې استثنا کارکوونکي دي استثنا دي چې معاش ترلاسه کوي
او اړتیا نشته د اضافه کاري معاش ترلاسه کړي هغه خپل میاشت کې معاش اخلي اضافه کاري نه لري او غیر مستثنا کارکوونکي ګټلی شي یعنې یو ساعتوار معاش او کیدای شي اضافه کاري هم ورکول شي. Let's talk about time off and employee benefits. Parental, vacation, and sick leave is time off offered by the employer that may be paid or unpaid. Parental leave is time off after the birth of a new child or adoption. Employers are not required to provide vacation and sick benefits. And sick leave under the Family and Medical Leave Act says that you can get up to 12 weeks of unpaid leave for medical situations such as childbirth, adoption, the sickness of a coworker, or excuse me, the sickness of an immediate family member. So these are reasons why you may qualify for using 12 weeks of unpaid leave from these situations. دلته د رخصتي وخت او د کارکوونکي امتیازات په هکله موږ او تاسې خبرې کوو. یو والدین لپاره ده، بل رخصتیان دي چې او بل د ناروغۍ رخصتیانې. د رخصتي وخت چې وړاندیز شوی وي د کار ګمارونکي له لورې ده چې کیدای شي د پیسو په بدل کې وي یا هم پیسې ورکړي. یا پیسې ورکړي په رخصتي کې یا نه ورکړي دا کارکوونکي پورې اعتبار لري، ځان لپاره یې کوم حساب لري. یو د والدین اول بخش رخصتیانې چې دي د نوي ماشوم د زیږېدو یا د ولادت څخه وروسته د رخصتي وخت ده چې دې ته د والدین وایي. او بل کار ګمارونکی اړ نه دی چې د رخصتي او ناروغۍ امتیازات په واک کې ورکړي. او بل د ناروغۍ په حساب کې د کورنۍ او د روغتیایي ستونزو اړوند رخصتي یا FMLA تر 12 اونۍ یا هفتې پورې د روغتیا ستونزو د زیږېدلو یا د ولادت بې معاشه رخصتي راځي. که ستاسو کار ګمارونکی تعدیل شوي رخصتي درته وړاندیز کوي نو دغه امتیازات به ستاسو د دندې وړاندیز په لیک کې ذکر شوي وي. تاسو ته دا ټول وایي کوم مسایل دي مخکې هغه نه چې کار شروع کوئ دا ټول امتیازات تاسو ته مخکې د شروع کولو نه تاسو ته ټول تشریح کوي. Now we will talk about interviews. اوس د هغو مرحلو څخه بله مرحله دا ده چې موږ پرې وغږېدلو هغه انټرویو یا کاري مرکه ده. What is a job interview? It is a meeting between you and the employer where the employer will ask you questions to see if you are a good fit for the job. You may also ask the employer questions to see if the job is the right fit for you. Common interview questions. Tell me about yourself. Why are you interested in this position? What are your strengths and weaknesses? Why do you want to work for this company? And why did you leave your last job? اوس اضافه معلومات د کاري مرکه څه شی دی یا انټرویو چې شته وایي چې تاسو باید دا په یاد ولرئ. ستاسو د یو کارکوونکي ترمنځ ناسته ده چې تاسو یاست یو چیرې چې وظیفه درکړي په یو ځای کې شوي چې په کارکوونکی له تاسو څخه پوښتنې کوي تر څو وګوري چې آیا تاسو د دې دندې لپاره مناسب یاست یا نه. تاسو کولی شئ له کار ګمارونکي څخه پوښتنه هم وکړئ، دا حق لرئ تر څو وګوري چې دنده ستاسو لپاره مناسبه ده او که نه ده. معمولا په انټرویو یا کاري مرکه کې عمومي پوښتنې چې د هر شخص څخه کېږي هغه دا دي. اول پوښتنه کوي چې خپل ځان په اړه راته ووایاست، یعنې خپل ځان راته معرفي کړه. دویم دا پوښتنه حتما کېږي تاسو ولې په دې دنده کې لیوالتیا لرئ، یعنې خپل مهارتونه یې دلته خپل مسایل چې مهم دي هغه باید ورته ووایئ. او بل ستاسو د شخصیت کوم قوي او کوم ضعیف ټکي چې لرئ هغه باید تاسو ورته ووایئ چې زه دغه بخش کې ذهناً یا شخصیت قوي بخش مې ده یا ضعف مې دا ده او قوت مې دا ده.
تاسو ولې دغه شرکت لپاره کار کول غواړئ؟ یعنې هغه پوښتنه کوي چې ولې دلته موږ سره کار کوئ، دې لپاره باید جواب ولرئ. ولې مو خپله وروستۍ یا اخري وظیفه یا دنده پرېښې ده چې باید د دې لپاره دلیل ولرئ چې تاسو هغه وظیفه ولې پرېښې ده. Here are some interview tips. Before the interview, you should print copies of your resume, practice answering questions, turn off your cell phone, plan a professional outfit, take a shower, brush your teeth, and groom your hair. Make sure you know how to get there, arrive 15 to 20 minutes early, and research the company. During the interview, you should greet your interviewer, smile, have a firm but gentle handshake, maintain eye contact, pay attention to body language, ask questions, speak clearly and confidently. And after the interview, you may thank your interviewer, ask about next steps, send a follow-up email, and continue applying to jobs. دلته بعضې مهم ټپس یا نکات دي چې هغه باید مد نظر ونیول شي. یو له کاري مرکې څخه وړاندې، یعنې مخکې هغه نه چې انټرویو ته ځئ او تاسو انټرویو لرئ، کوم مسایل باید مد نظر ونیسئ. اول خلاصواني یا سی وي باید تاسو چاپ کړئ، یعنې کاپي ځان سره ولرئ. بل پوښتنو ته د ځواب ویلو په اړه باید چې تاسو تمرین کړی وي چې څه رقم بیا تاسو ځواب ورکوئ. خپل تلیفون چې لرئ هغه باید سایلنټ ګول یا بند وي. بل یو مسلکي لباس په پلان او اغوندئ، یعنې یو ښه رسمي لباس باید تاسو ولرئ انټرویو لپاره. بل مهم ده چې ځان ووینځئ، خپل غاښونه یې مو برس کړئ او ویښتان مو ږمنځ کړئ. او بل ډاډ ترلاسه کړئ چې تاسو یې په اړه پوهېږئ چې څرنګه هلته ځان ورسوئ، یعنې ادرس باندې باید ځان دقیق وکړئ. د ټاکلي وخت څخه مثلا که 8 بجې تاسو باید 8 نه مخکې 15 الی 20 دقیقې مخکې باید ځان ورسوئ، یعنې د خپل وخت د انټرویو نه باید ځان مخکې هلته ورسوئ. او د شرکت په اړه یا چیرې چې کار کوئ یو څه معلومات مو ترلاسه کړي وي، څېړنه مو کړې. د کاري مرکې په طرز کې، یعنې هر کله چې ستاسو مرکه یا انټرویو شروع کېږي، اول د خپل د مرکې اخیستونکي ته ښه راغلاست ووایاست، موسکا یا وخاندئ ورته، یا موسکا وکړئ، یو سمه خو په نرمه توګه ورسره په لاس ستړمشي وکړئ. او د سترګو اړیکه ډېره مهمه ده، ورسره همیشه وساتئ. د خپل بدن حالت مو ته پاملرنه وکړئ، پوښتنه ترې وکړئ، په واضح او ډاډ توګه سره خبرې، ډېر واضح او تسلط باید په ځان ولرئ چې ورسره خبرې کوئ. او پس له انټرویو چې تاسو خلاصېږي یا له کاري مرکې څخه وروسته له خپل مرکې اخیستونکي څخه مننه وکړئ، راتلونکي پړاوونو په اړه ترې پوښتنه وکړئ، د دندې د تعقیب لپاره ورته برېښنالیک ولېږئ، یعنې ایمیل ولېږئ، د دندو لپاره د غوښتنلیکو سپارلو ته دوام ورکړئ. Now it's time to talk about the job offer. بله مرحله د اوو مرحلو څخه چې موږ ویلي وو هغه دا ده چې د وظیفې تاسو ته یو افر یا وړاندیز درکوي، یعنې دا څه د دې په هکله اوس موږ معلومات درکوو. Understanding your job offer. Make sure you read your job offer letter. There's important information there that it's good to know. Your job offer letter will include your job title, your wage, your work hours, your start date, benefits if applicable, and then the duration of your employment. If your offer letter has all of this information and it is correct, you can feel comfortable signing it. A job offer letter is like an agreement, and it's important to treat it as such. اوس افر په هکله جزئیات دي. د خپلې دندې د وړاندیز په اړه پوهېدل دي، یعنې کومه وظیفه چې تاسو درکوي په باره کې هغه مهم ټول معلومات په دې کې شامل دي. د خپلې دندې د وړاندیز لیک
ولولئ دا ډېر مهم ده چې باید تاسو هغه وګورئ ځان ورباندې پوه کړئ ستاسو د دندې وړاندیز په لیک کې لاندې موارد شامل دي یعنې دغه مسایل ټول په افر کې شامل دي او د دندې سرلیک یا وظیفه مو څه وي هغه پکې نوشته بل په یو ساعت کې معاش څومره ترلاسه کوئ دا او بل مثلا کاري ساعتونه به هم څومره وي او بل د فایل نیټه چې څه وخت خپل کار شروع کوئ دا پکې نوشته او بل هلته امتیازات یا بینفټ ورته وایي دا پکې شته او بل مثلا د تر څو وخته پورې تاسو دا کار کوئ یعنې د دندې موده هم پکې شاملوي که تاسو د دې دندې وړاندیز لیک ټول دا معلومات پکې او پرې ورباندې پوه شولئ نو بیا دا تاسو لاسلیک کې دا یعنې د یو موافقې په معنا باندې ستاسو او تاسو څوک کار درکړي ترمنځ یو قرارداد په شکل یو سند اوسي Now we will talk about the onboarding process and start date. اوس د کاري ډلې ته د راوستلو پروسه او د دندې د پیل نیټه ده What is onboarding? Well, during onboarding, you will learn about things like dress code. What do you need to wear to work? You'll meet your work team. You'll learn your start date and what to bring on your first day. You'll get new hire paperwork and background checks and drug screenings will be completed. These are all things you can expect during onboarding. Onboarding یا کاري ډلې ته د راوستو پروسه چې شی دی دې باندې باید تاسو پوه شئ یو هلته چې تاسو لاړ شئ تاسو ته د جامو کوډ یا په هکله معلومات درکوي یعنې څه رقم باید لباس ضرور ده چې دلته باید تاسو ولرئ کوم لازم دي کوم شیان باید واغوندئ کوم باید وانه غوندئ په هکله معلومات درکوي او پاړه یې له دویم پاړه یې له خپلو کاري ډلې سره لیدنه ده چې هلته څوک تاسو سره کار کوي یا تشکیل کې همکاران هم څوک اوسي څوک مشر ده دا ټول مسایل هلته تاسو ته وایي او بل د خپل دندې د پیل نیټه باید په یاد ولرئ چې څه وخت بیا درته وایي چې رسما کار مو پیل کېږي او د زده کړې چې تاسو باید په لومړۍ ورځ څه شی له ځان سره راوړئ کوم شیان اسنادونه چې ضرور دي هغه ویل کېږي تاسو باید ځان سره راوړئ او بل د نوي ګمارنې هلته اسنادونه درکول کېږي او هغه ضرورت په وخت کې ټول زده کېږي او بل لازم وخت سره د ډرګ ټسټ یا مخدره توکو معاینه تر سره کېږي چې دلته باید دوی ته وګوري چې تاسو په کوم امراضو چې هغه د پالیسي په اساس سم نه دي هغه دوی غواړي چې چک کړي Let's talk about onboarding forms. Some common forms that you will see during onboarding, along with many others, are the I-9 form, the W-4, the W-2, and the employee handbook. The I-9 form has to do with confirming your identity. The W-4 and the W-2 are for tax purposes. And the employee handbook is a list of company policies that everybody must follow. بل کاري ډلې ته د راوستو فورمې دا هر یو شی ده دې په هکله ده یو I-9 ورته وایي دا فورم د البته چې تاسو معلوموي یعنې ستاسو یو ID ده د دولتي په سطح باندې چې کارکوونکی پوهېږي ستاسو په هکله معلومات ده او بل W4 ده چې دا هم د مالیې فورم ده او W2 هم د مالیې فورم ده او بل امپلایي هینډبوک یعنې د کارکوونکي لپاره لارښود کتاب ده چې دې کې پالیسیانې او نورې لازمې لارښود پکې شامل ده چې تاسو ته ټول مسایل هلته بیا روښانه کوي Now let's talk about your first paycheck and financial literacy. اوس د اوو مرحلو څخه موږ شپږمې مرحله کې یاستو چې لومړی معاش ترلاسه کوئ او د مالي چارو زده کړې په هکله معلومات درکوو And talk about your pay stub, your first pay stub. So things that are listed on your pay stub will be things such as Social Security,
federal tax, state tax, Medicare, year-to-date gross, year-to-date deductions, and year-to-date net pay. Ask your case manager to help you set up a checking account with a bank. When you start working, you can set up a direct deposit to have your paycheck automatically sent to your checking account. This saves you the trip from having to make a trip to the bank and deposit the check yourself. Direct deposit allows the money to go directly into your bank account on payday. اوس د خپل معاش د اخیستو په اړه پوهېدلي چې یو ته پی سټب وایي چې هغه تاسو درکوي دي پی سټب کې چې ورق د تاسو ویني او دې کې دغه مسایل شامل دي چې تاسو کتای شئ یو ټولنیز امنیت سوشل سکیورټي نمبر ځایم د هلته پکې نوشتی او بل هلته د فدرالي مالیه بخش پکې شامل دی چې خپله مالیه ګرځي او بل د ایالتي یعنې هر سټیټ مالیه ده پکې او بل د میډیکیډ یا د روغتیا پاملرنه بخش ده پکې او بل کال څخه تر اوسنۍ نیټې پورې ناخالص یا واي ټي ډي ده او بل تر کسرونه بخش دي چې واي ټي ډي ورته وایي او بل خالص معاش ده. نو د خپلې قضیې له مدیر څخه وغواړئ چې له تاسو سره د بانک د کتنې او حساب په تقسیم کولو کې مرسته درسره وکړي. کله چې تاسو کار پیل کوئ نو کولی شئ مستقیما مو پیسې په زیرمه تنظیم کړئ یعنې دا مستقیم بانک ته هم درشي تر څو تادیه یا چک یا اتومات ډول ستاسو د کتنې حساب ته ولیږل شي. دا به ضرورت نه وي که چېرې تاسو مستقیم بانک اکاونټ ولرئ نو هغه تاسو ته معاش مستقیم درځي ضرورت به پیدا نه شي چې تاسو یعنې چک ډیپازیټ کوئ خپله او یا بانک ته ولاړ شئ هلته وخت مو ضایع شي. بهتر دا چې تاسو اکاونټ ولرئ او مستقیم تاسو ته معاش درشي. Let's talk about taxes. This is important. Taxes are deducted from your paycheck to fund roads, Medicaid, health benefits, public education, and other services. Any person authorized to work in the US must complete a tax return. If you do not file a tax return, you may receive a letter in the mail from the IRS stating that you owe the US government taxes. Tax returns are due before April 15th. اوس د مالیاتو په هکله ده چې دا ډېر مهم ده او دې په هکله باید تاسو پوه وئ. یو مالیات ستاسو له معاش څخه اخیستل کېږي تر څو دا د دغو خدماتو تمویل وشي چې تاسو په راتلونکي کې ولرئ. یو سرکونو روغتیا مرستې لپاره د روغتیا امتیازات پکې شامل دي، دولتي زده کړه د تعلیم ده او نور خدمات پکې شامل دي. او بل هر شخص چې په امریکا کې متحده امریکا کې د کار کولو اجازه لري هغه باید د مالي بیرته ستنېدو پروسه بشپړه کړي. که تاسو د مالي بیرته ستنېدو کار نه کوئ نه یې ورکوئ کیدای شي د IRS څخه یو لیک ترلاسه کړئ چې پکې ویل شوي وي چې تاسو د امریکا د دولت د مالیاتو پوروړ یاست او د مالیاتو بیرته ستنولو د اپریل له 15مې څخه مخکې کېږي. یعنې اپریل نه مخکې باید هر کال کې دا خلاص شي. Let's talk about VITA centers. VITA centers are partner locations that provide free tax preparation services. There are VITA centers throughout Philadelphia that you can walk into or you may need to make an appointment for. What to bring to a VITA center? You might not need to bring all of these things, but it's possible that you may have to bring some of them. Your state ID, driver's license or EAD, a social security card, last year's tax return if available, year-end statement for childcare expenses and social security number, 1098-T form, which would be for any college or trade school expenses paid, the employer identification number of the provider, the W-2 and 1099 forms, the 1095-A statement, if applicable, and total expenses plus bills and receipts, that has to do with healthcare,
For medicine and doctor visits as backup, I think this is meant to say for medicine and doctor visits as backup would be the bills and receipts, and then property tax documents. د ویټا مرکزونه پاکه معلومات د ویټا مرکزونه هغه همکار مرکزونه دي چې د مالیاتو د چمتو کولو وړتیا خدمات وړاندې کوي. د فیلادلفیا په هره برخه کې د ویټا مرکزونه شتون لري چې تاسو کولی شئ مستقیما ورشئ یا کېدای شي د لیدنې په وخت کې د مهالویش کولو ته اړتیا ولرئ. هغه څه شی باید د وړتیا مرکز ته راوړل شي، کوم شیان چې ضروري باید تاسو د ویټا مرکز ته راشئ، یعنې هغه باید ځان سره ولرئ چې خدمات تاسو ته وړتیا توګه وړاندې کړي. یو د ایالت پیژندنه یا اسټیټ آی ډي یا په دغه ولایت هغه آی ډي باید ولرئ. بل د موټر جواز یا لایسنس باید ولرئ، یا د کاري جواز باید ولرئ. بل دویم شی چې باید تاسو یې هغه سوشل سکیورټي یا ټولنیز امنیت کارت باید ولرئ. بل د تیر کال مالیه چې هغه تاسو ورکړې ده که چیرې موجود وي هغه. بل د ماشوم د پاملرنې د لګښتونه چې راغلي دي د ټولنیز امنیت شمیرې لپاره د کال وروسته بیانیه باید دا ولرئ. او بل د ټي لس 98 فورمه چې له مخې یې هر کالج یا تجارتي ښوونځي ته لګښتونه د مصرفونه تادیه شوي وي دا باید ولرئ. بل دا ډول شخص د کارګمارونکي د پیژندتیا پاڼه باید ولرئ. W2 فورم او 1099 فورمه باید ولرئ. 1099 یو بیانیه که شتون ولري البته راوړئ، او ټول لګښتونه او بل بیلونه د برق او ګاز دا ټول او رسیدونه چې ولرئ د ساتل شوي اسنادونو په توګه د درملونو کوم اسنادونه چې د ډاکټرانو رسیدونه او نور د ملکیت مالیه دغه هغه اسنادونه چې دا باید تاسو مخکې دغه نه چې ویټا مرکزونو ته ځئ دا اسنادونه باید ځان سره ولرئ او ورشئ چې تاسو ته د مالي رایګان خدمات وړاندې کړي. Some tips for succeeding at work. دلته بعضې ټپس هغه مهم ټکي چې تاسو په چیرې کار کوئ بریالیتوب ولرئ، یعنې په کار کې د بریالیتوب اړوند لارښوونې چې دا ډېر مهم ټکي دي. Have good hygiene. Make sure that you wash your hands, wash your clothes, wash your body once a day, and brush your teeth. These are all good habits to have. هغه دغه مسایل دي چې مثلا تاسو په خپل کار کې کامیاب اوسئ. د ځان ښه پاکوالی ساتل پکار دي. اول د ځان بخش ده، مثلا په ځان کې لاسونه مینځل پکار دي. بل خپل کالي یا جامې مینځل پکار دي. او بل خپل بدن البته یو ځل په ورځ کې یو ځل باید ومینځل شي. او بل خپل غاښونه یې برس کول دي. دا هر څه باید باقاعده تاسو وکړئ او کار ته بیا سئ. Be successful at work. First of all, be on time. Timeliness is taken very seriously here in the United States. Check traffic and/or bus or train schedules before you leave to make sure you will be on time and early. Talk to your supervisor. If you have to take a day off, make sure you let your supervisor know well in advance. Make appointments that you may have on your day off, if possible. Try to keep your job for at least 6 months. If you plan to leave, give 2 weeks notice and write a letter of resignation. We say to keep your job for as long as possible or at least 6 months because it looks better on your resume to be staying in a position for a longer amount of time. Make sure you follow the company policies and dress code, and call your supervisor if you are going to be late or for emergencies. څرنګه کولی شئ چې په کار کې بریالی اوسئ؟ مهم بخش ده. یو دا چې په وخت باید خپل وظیفې ته همیشه ورشئ.
او مخکې دې چې تاسو روانېږئ یا وظیفې خوځئ نو موټر یا بس یا په ګاډي کې چې ځئ تاسو باید هغه وخت چې وګورئ او په وخت موټر یا بس استفاده وکړئ او خپل ټاکلي وزن ورسوئ او له خپل عامل سره خبرې وکړئ. مثلا زه نشم کولی چې د پنجشنبې په ورځ دوه یعنې دا په دې معنی ده چې تاسو که چېرې کولی نه شئ چې وظیفې ته ورشئ یا ناوخته شوله خپل عامل یا سوپروایزر چې هر څوک د هغه باید خبر کړئ او بل د خپل رخصتي په ورځ ورسره لیدنه برابره کړئ. که غواړئ چې رخصتي واخلئ نو باید مربوطه بخش ته ورشئ او تاسو ورسره ووینئ او خپل رخصتي ورسره ووایئ چې هغه تاسو ته دا رخصتي تایید کړي او بیا تاسو رخصت واخلئ. او لږ تر لږه شپږ میاشتې لپاره په خپله دنده کې باید وظیفه ته دوام ورکړئ. شپږ میاشتې کم از کم باید هر چېرې کار کوئ باید دوامدار هلته اوسئ. که تاسو د دندې پرېښودلو پلان بیا چېرې لرئ غواړئ چې پرېږدئ نو 2 اونۍ یا 2 هفتې مخکې نه باید خپل مربوطه مسؤول چې هر څوک دی یا امیر هم د هغه باید خبر کړئ. خپل سر باید وظیفه نه پرېږدئ. که چېرې وظیفه مو خوښېږي شپږ میاشتو نه اضافه هم تاسو ته کار کولی شئ. او دا ډېر مهم ټکی دی شرکت چې کوم پالیسي یا تګلار لري چې په هر بخش کې اوسي د لباس یا نور قانون چې لري هغه لازم دی چې تاسو باید هغه تعقیب کړئ. او بل که هر وخت ضرورت په وخت کې تاسو ناوخته شي در باندې یا کوم ایمرجنسي یا بیړنی حالت راځي نو خپل عامل ته په دې باره کې ځان ووایئ. یعنې هر وخت چې ناوخته کېږي 10 دقیقې 20 دقیقې یا کوم حالت چې راځي باید خپل مسؤل سوپروایزر یا امیر هغه باید تاسو خبر کړئ. 90-day probation. During this time, employees receive extra supervision to learn a new job and their new job duties. Employers evaluate new employees and can terminate the employee without notice. At the same time, during this time, the employee is evaluating their employer and their new work environment to make sure it's a good fit for them as well. After the probation period, employees can begin their benefits. د آخري بخش چې د 90 ورځو یا 3 میاشتو ارزیابي یا پروبیشن پریکړه ده مثلا کارکوونکی په دې وخت کې د نوې دندې د زده کولو لپاره اضافه معلومات ترلاسه کوي او بل د کار ګمارونکی نوي کارکوونکی ارزیابي کوي چې په دې 3 میاشتو څنګه کار کوي او کولی شي چې یو کارکوونکی له خبرتیا پرته د دندې ګوښه کړي. یعنې تا نه خبرې او تا دندې نه کولی شي چې ګوښه کړي. 3 میاشتې یعنې امتحاني دوره ده هغوی ته معلومېږي چې تاسو څنګه کار کوئ. د ارزونې له دورې وروسته کارکوونکی کولی شي خپل امتیازات ته دوام ورکړي. 90 ورځې چې تېرې شولې بیا هغه امتیازات چې کمپنۍ لري هغه ټول تاسو ته د قانون او پالیسي په اساس تاسو حق لري چې هغه ترلاسه کړئ. Next, we will talk about workers' rights. بل بخش چې موږ خبرې کوو ورباندې هغه یو کارمند یو کارکوونکی کوم حقوقونه لري. Minimum wage. So minimum wage in the United States is $7.25 an hour. Employers may pay more than this, but they cannot pay less than $7.25 an hour. In Pennsylvania, the minimum wage is also $7.25 an hour. Minimum wage is different in every state, but it can never be lower than $7.25 an hour. So some states are trying to raise their minimum wage, but it can never be lowered below $7.25. تر ټولو کم معاش په امریکا کې ټولو کم معاش دا 7.25 ډالر ده د بشري منافع لپاره او په پنسلوانیا ولایت کې د کم معاش دا هم 7.25 روپۍ ده. خو تر ټولو کم معاش په هر ایالت کې دا فرق کوي. یعنې په ولایتونو کې کم معاش اندازه فرق کوي خو هېڅکله باید د 7.25
له حد نه باید څخه کم نه اوسي. کار ګمارونکی کولی شي کارکوونکي ته ډېر معاش هم ورکړي، دې نه زیات معاش ورکولی شي، خو د دغه څخه چې ټاکل شوی د حد څخه کم پیسې حق نه لري چې ورکړي. یعنې باید 2.25 نه کم نه وي او زیات معاش چې هر څومره یې هغه ورکولی شي. In the United States, you cannot be discriminated against for age, sex or gender, ability or disability, race or color, religion, or national origin. It's important to know your rights as an employee in the United States. په امریکا کې لکه بعض مسایل چې هغه ډېر مهم دي او تاسو حق لرئ چې ورسره مخامخ کېږئ، نو تاسو کولی شکایت هم وکړئ. تاسو سره دغو مواردو له کبله توپیر چلند نشي کولی. څوک تاسو سره دغو مسایلو په مخالف کې نشي کېدلی. لکه ستاسو عمر کارګمارونکی کولی شي پوښتنه وکړي چې آیا تاسو 16 یا 13 څخه زیات عمر لرونکي یاست. دې په هکله پوښتنه کولی شي. او بل د جنسیت په هکله چې تاسو جنسیت مو دا دی موږ تاسو نه نیسو، دا هم ستاسو حق د جنسیت مو حفظ ده. او بل د وړتیا یا معلولیت په هکله، او بل د نژاد یا رنګ، دغه معلوماتونه دي چې معمولا کېدای شي. او بل د دین د مذهب په هکله، او بل ستاسو اصلي ملیت یعنې ملیت په هکله د کوم ځای اوس، دې په هکله له تاسو سره د دغو مواردو کبله توپیري چلند نشي کولی. څه رقم چې پوښتنې دي د قانون په اساس کې اخر دغه نه چې تاسو مخالف اوسي مشکلات پیدا کړي، هغه نشي کولی، حق نه لري. We will talk about workers' compensation and sexual harassment. Workers' compensation protects employees who become sick or injured on the job. Employers must provide a workplace that is free of harmful things and situations. Sexual harassment is unwelcome sexual advances, requests for sexual favors, or other verbal or physical conduct. The behavior does not have to be of sexual nature and can include offensive remarks about a person's sex. It is important to remember to document everything if you are in a situation that constitutes as sexual harassment. If you feel like you have been a victim of workforce harassment, you can file a claim with the Equal Employment Opportunity Commission. بل بخش د کارکوونکي ته خساره پاکله ده او بل د جنسي ځورونو پاکله ده. د کارکوونکي خساره د هغو کارکوونکو ساتنه کوي چې په دنده کې ناروغه یا غټه کېږي. کار ګمارونکی باید په داسې وخت کې یو داسې کار ځای چمتو کړي چې له زیان رسوونکو شیانو او شرایطو څخه باید پاک وي. دا د کارکوونکو مسؤلیت ده. او بل د جنسي ځورونو په هکله، جنسي ځورونه د خوښې پرته جنسي پر محتوونه دي چې د جنسي غوښتنې یا نور لفظي یا فزیکي چلند غوښتنه پکې کېږي. دغه چلند باید جنسي ماهیت نه وي او د یو شخص د جنسیت په اړه ناوړه تبصره هم پکې شاملېږي. دا مهمه ده چې دا هر څه د مستند کولو لپاره په یاد ولرئ، یعنې سند یې کړئ په هر طریقه چې امکانات تاسو وینئ. که تاسو داسې احساس کوئ چې تاسو د کاري ځواک د ځورونې قرباني شوي یاست، نو کولی شئ د مساوي کاري فرصت کمیسیون سره خپله یاده ادعا ثبت کړئ. Thank you so much for joining us for Job Club today. My name is Elissa McLean, and I am a career coach here at NSC. As you can see, on the employment team, we provide the following services. We provide job placement, job upgrades, job coaching, post-placement and retention assistance, career planning, and free training opportunities. Feel free to reach out if you have any further questions. Thanks for joining. زما نوم الیسا مکلین ده، ډېره مننه چې موږ سره تر اوسه اوسېدلې.
NSC د دندې چارو روزونکي یاست او دا زما ایمیل ده چې هغه تاسو وینئ او دا تلیفون شماره ده هر وخت چې د اړتیا په وخت کې تاسو کولی شئ چې ارتباط ونیسئ. د کارموندنې د کاري ډلې خدمات زموږ دا دي: په دنده ګمارل، په دنده کې پرمختګونه، د دندې چارو روزنه ده، د ګمارنې وروسته د دندې ساتلو اړوند مرسته ده، د دندې په اړه پلان جوړول دي او د وړیا روزنې فرصتونه دي. ډېره مننه.